Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Da Parmakhtaq Sarazim, Lehaz Ali, da Pakistan Television Center, Pehawar Studio. Sangit dosto patara chi diwa ki patol malke da October da miyash da zanana ud sino yene da breast cancer pahakla manzile kigi. Wahile kigi da chi pa khabar pakhtunkhwa da Pakistan pa noor ubrahu ki da dunya haga ilaqi di charta chi da zanana ud sini da cancer maraz dir patezai sara rawan de. Aya da report kigi ziyat. یا د دې کیسونو کې چې کوم دې زیاتواله راځي موږ سره دوه ماهرین هم ناستي دوه ماهرین یو د قانون په حق له ماهر دا یو د طب په حق له ماهر دا موږ د هغوی سره خبرې کوو لومړی مېلمه موږ سره ده عائشه بانو د خیبر پختونخوا اسمبلۍ غړې ده عائشه بانو بیا اسلام علیکم ورسره چې کوم دا ناسته د پبلک هیلت پرزیډنټ دا پرزیډنټ پبلک هیلت اسوسیشن ډاکټر سایما عابد ډاکټر سایما عابد صاحب اسلام علیکم شروع به تاسو نه کوو عائشه بیبي خیبر پختونخوا اسمبلی تقریبا د دوه میاشتې مخکې تاسو یو قرارداد پیش کړی و هغه په متفقه توګه منظور شوی چې د زنانو کې د کینسر رنز یعنی د زنانو د سینې کینسر دا رنز چې کوم دی دا ډیر په تیزۍ سره روان دی د دې په حقله آګاهي مهم هم پکار دی او د دې د علاج په حقله هم ګامونه پورته کول پکار دي د دغه قرارداد په نتیجه کې سورز پس کمیټي جوړه شوله او هغه په خیبر پختونخوا اسمبلی کې باقاعده اناونس کړل شوله بالکل لګ راته تاسو وایي چې دی وخت تاسو تعلق هم د پاکستان تحریک انصاف سره دی دغه کمیټي تاسو یو قسم له مشري هم کوي س پوزیشن دی دغه کمیټي او په خیبر پختونخوا اسمبلی کې نه علاوه خیبر پختونخوا حکومت د زنانه او د بریسټ کینسر د مخنیوي یا د تدارک لپاره څه ګامونه پورته کوي جی ټولو کې ول ډېر ډېر مننه دا ډېر ضروری وی چې کله تاسو د سې قسم خاص طور باندې د بریسټ کینسر اویرنس سره چې کوم یو دا یو منت پورا سلیبریټ کیږي او سلیبریټ کیږي دا چې اویرنس په حساب باندې نو داسې قسم ایونټس چې کوم دي د خلک سنسټایز کوي تاسو ته پته لګي چې څه حالات څنګه دي او څه سټټیسټکس دي او ګورنمنت څه کوي لګیا دي ټولو کې ول زمونږ چې کوم د ریزولوشن پېښه ویو دا زمونږ زمامرګر چې کوم دلته ناس ده ډاکټر سایما اغي مونږ یو ایونت کړو او اغي ایونت آؤٹ کم وو وچ واز ا ویری پوزیټیو یو اغه او چې جی زمونږ په کی پی کې اوس پورې دس از یو سالید پروګرام یا دس از سالید یو کمیټي لا پورې نو نوټیفای شوه چې کم خاص طور باندې د دې بریسټ کینسر اویرنس سره یا بریسټ کینسر پریونشن سره یو پروګرام لانچ کی نو دا کمیټي د یو سټیرینګ کمیټي نوټیفای شولا او یو د سره ټیکنیکل کمیټي نوټیفای شولا سټیرینګ کمیټي چې کم دی اغه کار دادې چې اغه د ټیکنیکل کمیټي بدی ته ټیکنیکل سپورټ پاور کوي چې لکه فار ایگزامپل ډیټا شوا یو شوا چې مطلب لکه س ډاکټري پوینټ اف ویو سره کم شونه ضروری دي او سټیرینګ کمیټي چې کومه ده هغه به پالیسی جوړول د هغه پروګرامز لانچ کول د دې پروګرامز باندې امپلیمنټیشن اوورسایټ دا ټول کار به ده سټیرینګ کمیټي جی او دا راته وایي چې دا کمیټي لکه او دی وخت کې د هغه کمیټي کو جوړه شوی هم ده پوزیشن څه دی دی وخت دا فرست ټایم دا کمیټي جوړه شوې ده جی دیس از ا بیگ اچیومنت دا یو غټ اچیومنت دی چې دا فرست ټایم دا سمیټینګ شوې ده کمیټي نه دا خو جی د کووډ د وجې نه تاسو ته پته ده چې هغه ټول اکټیویټیز بیا زمونږه چې کوم چیر پرسن دی زمونږه منیسټر صاحب دی هغه هی واز ټیسټډ پوزېټیو نو هغه د وجې نه لګ دا کووډ د وجې نه لګ شانتې شونه لګ بیک برنر ته لاړل او زمونږه خپل په مایند کې داوا چې مونږه ان شاء الله د دې یو سون زم ما خپل میټینګز ډو دی هیلت ڈپارٹمنٹ سره هم خاص طور باندې اکنم سره چې مونږ غواړو چې مونږ ټول سټیک هولډرز په دې کې چې دی هغه انوالو کو دي سره بلکې زمونږ چې کوم ټیکنیکل کمیټي د اکی ټول سټیک هولډرز مونږ آن بورډ اغست دي تاسو مکو تاسو نه خو ډاکټر سایما عابد پرزیدنت پبلک هیلت اسوسییشن د صحت د عوامو د صحت پاک لا مومن ار ډاکټر د عوامو د صحت پاک لده خو تاسو د هغه مرزونه چې نیک په نیغه دغه د وبا په شکل کې عمومی توګه زمنګ ترجیحات بدل وی خو په پاکستان کې چې کومه ډیټا مخه تراغلې ده نه دا د چیرې په نهو زنانو کې یو زنانه ته دا یره ده چې د دې د سینې یا بریسټ کینسر پرانس کې دا مبتلا کی دی شي او ډیر د افسوس خبره ده چې مونږ د سہولیات هم کم دي نو مونږ اخر اکثر په اخیری سټیج کې ډاکټر لور شو چیرې دا ډاکټر کله ډایګنوز شینو دا غي اخیری سټیج وی د دې وجه نه د پاکستان کې د مرګ شمیره د بریسټ کینسر نه ډیره زیاته ده څه پوزیشن ده تاسو سوي نه بل ها خلک به تاسو له هم راضي په دې حق لچ کم ده آگاهی مهم هم تاسو چلوي خبر پختونخوا کې دی وخت دې څه پوزیشن ده جی
بریسٹ کینسر په حوالے سره چې مونږه خبره کوو تاسو والا خبره چې فلحال پاکستان چې کمی دی ایشیا کې په ټاپ روان دی بریسٹ کینسر په نمبرو کې بیا تاسو چې وګورئ تقریبا د دنیا کې 2.1 ملین مریضان دي د بریسٹ کینسر او بدقسمتی زمونږه د پاکستان دا دی چې زمونږه سره کینسر رجسٹری نشته صحیح ده چونکہ کینسر رجسٹری نشتا نو مونگا اپروکسیمیشن کے نمبر گوری چھ مونگا سرا سونا پیشنٹ راغلی دی صحیح دا سونا دغی ڈیتھ ہو شو لگا ایگزیکٹ نمبر مونگا سرا نشتا دے نو چیسنگ میڈم ویلے زوبم چھ دا یو ڈیر گڈ بریک تھرو دے اس دے پ کمیٹی انداز سرا ستا سو زمونگا انداز دا دا چھ ہر کال تقریبا 90,000 خزے چھ کمی دی اغا 90 بریسٹ کینسر مریضانی پا پاکستان کے جی بالکل خود دے کہ وہ لکھی کہ چ سلویغ زر زنانا پا حق رسی جی بالکل دے کہ 40,000 دای وئی چ ایکسپرٹس وئی چ 40,000 فیمل چ کمی دی خزے چ کمی دی دغی ڈیتھ ہوشی اگئی کی افسوسناک خبر ادا دے چ 20,000 خزے دا سی چ اگئی اڈو اگئی تا پتہ نہیں چ اگ بریسٹ کینسر دلا سا وفات او دغی نمڑی ہوشی اگئی نمڑی اوورال آیا بے بدی کیوم چ بریسٹ کینسر د خزو سره تړلی شوی که سړو ته هم د دې یره کېدی شي دا جی بالکل یو مت چې دا تش خزو ته لیمیټیډ دی دا خزې او سړو دی کې لکه مین چې کم یو دی جنډر هغه فیمیل افیکټ کوي خو 1% کې دا میل هم افیکټ کوي ٹھیک جی بالکل اچھا بی تاسو له بیا رو تاسو کمیټی جوړ کړله اهداف څه دي تاسو مخکې څه سیزونه دي یو خو علاج دی خو کمنګ وګورو دلته عمومي توګه د کینسر علاج په حق لا یو غټ سو هسپتالونه دي چې په هغه کې احتباد میډیکل کمپلیکس دی کی ٹی ایچ دی یا ارنم 15 هسپتالونه دي خو د چترال نه چې څوک راځي د ڈی ای خان نه چې څوک راځي یا ورپسې د هزارې کوالو مانسره کوهستان ووالو دغه زینو ته خدا ډیر لری لری او عمومي توګه دا چې راځي نو هغه په داسې وخت کې چړومبې هلته خو ټیک ټاک ځای ته ورسی بیج دلته نو تاسو آیا داسې څه پروګرام شته چې د لری پرتی علاقې چې کمی دي دا کور کوي بالکل ابسولوټلی خو زه به تاسو ته لږ شانتي کلیرټي په دې باندې درکوم با چې زمونږه 15 داسې لوی سیټ اپ سي چې زمونږه اول په خبر ارنم دا سٹارټ شوی او دا اټومیک انرجي کمیشن طرف نه دا یو سیټ اپ سٹارټ شوی جی بالکل دا فیډرل لغه دي نو هغه کنټریبیوشن بٹ ظاهر د زمونږه پروونشل هغه کولابریشن سره او د هغه د انډیویډوال مطلب دا د میوچوال یو افورټ او هغه نه پس چې دا زمونږه د ارنم نه علاوه زمونږه د ټوټل 15 داسے غٹ ڈسٹرکٹس کے داشتہ دی زمونگا پا بنیر کے بنو کے اشتہ دے زمونگا ڈی اے خان کے دینار پا نمبن دے سنور پا سعودی پا سیدو شریف کے دے بیا زمونگا دا دے ابتباد کے یو آئینور پا نمبن دے اور ارنم زمونگا دے دے نا علاوہ چکم دے زمونگا پا ایچ ایم سی کے اور پا کی ٹی ایچ کے ہم دا دے سنس پا فارم کے غقی کی لگیا دے اس تاسو تب کی دیشی پتا با بھی ہم با چے زمونگا پا ایچ ایم سی کے پا پورا یو میاشت نا دا دے اویرنس اور دا دے میموگرام اور دا دے اگر یو ایکٹیو یو کیمپین روان دے اور ددے کیمپین کے ما پا خیال کے ڈیر داسے کیسز دی چاہ اگر ڈائیگنوسس ہم کی گی اور آئیڈینٹیفائی کی گی لگیا دے دا لاسٹ یو اکٹوبر ددے یو میاش نا دادے ارنم سرا کولیبریشن بنے دی یو ایکٹیویٹی روانہ کرے دا دے سرا سرا چکم دے زمونگا دیز لاسٹ گورنمنٹ ہم ارنم تا کافی فنڈنگ کرو بٹ دیز ال چکم دے زمونگا تقریباً 1,270 ملین اے ڈی پی کی دا دیز ال 2021 کے زمونگا دا شوی دی منظوری شوی دی پی سی ون ٹھیک شو نو خاص طور پر ارنم دا پارا ٹھیک شو نو زکه چې زمونږ ارنم ډیر وړو کې یو تاسو څنګه چې دا خبر وکړه چې زمونږ دونه کیپاسټی نشته دا خو ارنم کې مخ کې په زمانه کې با یو 1,000 پیشنٹ به د کال قتل کیږي اوس تقریبا 7-8,000 پیشنٹس د کال قتل کیږي بټ دیر آل مطلب او د کې ریګولر بیسس باندې چې کم د بریسټ کینسر ولې دی اگر 2000 آلموسټ نیو پیشنٹس وی ٹھیک دا هر کال دا نیو پیشنٹس چې کم پریویس ٹریټمنٹ روان دی اخو روان دی خو 2000 چې کم دی هغه هر کال نوی پیشنٹ سم دی سره راځي نو د دې کیپاسټی او د دې هغه چې کم سیټ اپ دی هغه دومره دی اوس دی لیول ته ورسولو چې د دې کیپاسټی ټوټل تقریبا 8,000-7,000 نارمل پیشنٹس چې کم نارمل کینسر ولې دی بیا دی پ کی ایم سی کې پ ایچ ایم سی کې سوري دی دا هغه شروع کړی دی چې دی فری ٹریټمنٹس هم سٹارټ کړی دی سنس سیټ اپ دی پ کے ٹی ایچ کے مغا کڑے دیم
داسې د دې کې چې کوم هغه د سرجری په ټایم کې چې کوم دی داسې ارګنز یا داسې سپارټس چې کوم سرجری کول غواړي نو هغه په هر زمونږ چې کوم څومره هم غټ لوی هاسپټلز دي هغه ټول هغه سرویسز ورکوي لګي دي کم چې تاسو خبره کوي لګي چې به زمونږ آیا دونه کپاسټی شته چې مونږ هر ډور ټو ډور یا مونږ یو هر بی ایچ یو لیول یا ڈی ایچ یو لیول باندې چاته سرویسز ورکولی شو نو هغه مونږ په مایند باندې بالکل هم شته دي ځکه چې نه صرف دا چې تاسو به یو سیټ اپ ورکوي بټ دې سره سره به تاسو ته ایکسپرټیز هم پکاري تاسو به داسې ٹرینڈ خلق به هم تاسو ورکوي به چې کوم به د دې ډایګنوسس او د دې ټایملی یو آیشه آیډینټیفای کولی شي بټ بینګ ا فیمیل مای سیلف زه به یو خبره باندې به ډیر زور باغه کوم به هغه دا دی چې زمونږ چې څنګه ډاکټر سایما دا خبره وکړله چې د دې ارلی ډایګنوسس وشي نو هغه د نه صرف دا چې هغه خرچه د علاج خرچه د دې هغه چې کوم یو اوډیل دی یو تکلیف دی فزیکل یو تکلیف دی هغه هر یو شی کمې دی شي خو د دې د ټایملی اویرنس چې کوم دی دا ډېر زیات ضرورت دی د دې والا ډاکټر صاحب عمومي توګه کینسر دوی ویل چې د مریضانو شمیره دی شول لګ را تر دې وضاحت کوي د کینسر د مرض زیات شو که د کینسر د مرض رپورت کېدل سی واشو دا دوه خبرې پدې کې عمومي توګه خلک وی چیرې دا دغه شو نو بس د کینسر مرض سی واشه خو بعض وخت تاسو وختي ویل چې کومه سلویغ زره زنانه مری پاغه کې شل زره داسې وی چې غوی ته پته مون نه لګي نو آیا خلق چې کوم دی اوس راځي بل دو زمور سره زما دا کوشن دی هم ته دوه جوائنټ جواب راکې چې دا خو ډاکټر خلکو ته وای چې یاره تاسو لاړ شئ د دې چې کوم دی ټیسټ وکړي آیا نو کس کوم ذکر چې دا مرض ډایګنوز کیږي نو په انیشل سټیج کې لحاظ بھائی دیکھ دا خبر ہے چې دا بریسٹ کینسر چې کوم دی کنه دیکھ ټول نه ڈینجرس خبر اسا دے جی اس ڈینجرس خبر دا چې دا یو گٹلی شانته جوړ شي دانا غوٹا گٹلی شانته جوړ شي او هغه دا چې هغه بالکل پین نه کوي صحیح دا چې چونکی هغه کې اس سائن سمپٹمز نه هغه کې س دا سے تکلیف نه س اس مطلب ویزیبلی س مریض بالکل ٹھیک ٹھاک نو هغه وی چیز بالکل ٹھیک ہے نه چې دا خبره ده چې چرته هم لږ غوندې ګلټي نو دغه ایجوکیشن پکار دی چې فورن ډاکټر ته ځان ورسوي ځکه چې دس کوډ بی کینسر خو چې کم یو دی دا کې دی شي چې هغه پینفل ای دام کې دی شي چې پین لیس سی زیات تر کیسز کې چې کینسر یا هغه پین لیس سی خو دا خو ډاکټر به وایي کنه چیرته ټیسټ وغیرہ وکړي نو آیا د زیاتره ډاکټرانو د زنانو تعلق چې کوم دی د ګاینیکولوژیست سره راځي جی جی آیا دا پکار دی چې په انیشل سټیج کې دا وایي چې دا څه قسمه سره ټیسټ وکړي بالکل پکار دی دیکھی ټولو نه امپورټنت خبره دا دی چې سیلف ایگزامینیشن اویرنس کول پکار دی ٹھیک شو خزه او جنکی چې کوم دی چې اسپیشلی چې کوم یو فیملیز کې دارن کوي هغه به سیلف ایگزامینیشن وکي هغه استاسو خبره چې هغه دانه به فایند اوټ وکي بیا چې دی هغه فورن پکار دی چې ډاکټر ته لاړ شي ډاکټر ته چې لاړ شي هغه به ایگزامینیشن وکي دی ٹھیک شو جی او ایگزامینیشن چې وشي هغه نه پس میموګرافي سرویسز لپاره به ریفر کوي صحیح چې میموګرافي هغه یو سپیشل کایند اف ایکس رے دی چې هغه کې به هغه پته ولګي چې کینسر شته یا نه صحیح نو استاسو والا خبر ہے دے کے واٹ از دا ریزن لکه س وجہ سد چ دا زیاتی گی لگی ا دے کنا نو ہم دا خبر ہے چے ارلی سٹیجز کے ڈیٹیکشن نے کیگی ٹھیک شو کنا او چونکہ پروگرام نشتا رجسٹری نشتا اویئرنس نشتا دا ٹول شیز نا ٹیبو ور سر تڑ دلی دی سٹگما دا خزے خپل ایگزامینیشن لور دوی لازم وا دا دے چے عمومی تو گا کینسر کرے چا ویم نو دا خلق دے پٹاول کوشش کی بشمول زبد تا زانہ ځکه چې دا بعضې سیزن ایون د کورونا تاسو لید خلکو د دې پټولو کوشش کو ځکه چې هغه ته پته ده چې سوسایټ د کینسر سره مرګ تړلې شوی دی او زمونږ یو کانسپټ دا دی حالانکه د دې زیاتر علاج کیږي چې کوم په انیشل سټیج کې دی وشي دې په اقلا صحیح ګوره زه چې زه دا ویم چې جی کم از کم د چې کم سیلف ایگزامینیشن والا څنګه ډاکټر سایما خبره وکړله دا تاسو چې سو ویل کنه چې جی ډاکټر ته نزی یا ډاکټر کار دی نو ډاکټر ته تلو نه مخکې ټولو کې اول د سیلف ایگزامینیشن دی سیلف ایگزامینیشن کا یو ریگولرلی ہر منتھلی یو خاص ٹائم بندے اگر یو اخبل یو ٹائم پیریڈ دے دا مطلب دا اویئرنس دا پارا چکم نن زن نن تاسو پروگرام کے راغلے ہم ڈاکٹر سایما راغلے دا تاسو دا پروگرام کبھی دا سوا جدا ام دا غدا چی مونگا دا ضرورت گھنو چی بھئی زمونگا سوسائیٹی جنرل پبلک زمونگا جنہیں کیا زمونگا زنانا دا اویئرنس سیلف ایگزامین دا موائدہ ہو کم دا آسان ہوئی
پخپل د خپل ځان ګوري بالکل بالکل دا اغه پختو کې بالکل آسان عجبا کې چي دي نو دا اغه چتا سو خپل خپل لک خپل ځاني خپل یو ټیسټ څنګه کیږي نو که اغه اوشي او دا اغه اویرنس یو خپله طریقې باندې د دې کلو کې لرو لرو زنانا او ته چکم دي نو اغه په ډیر په وخت باندې او په ډیر ټایم باندې تاسو څنګه خبر وکړه چې سبا جدا د زیات دلو ولا یو ټول کې غټه وجه څنګه چې ذکر وشو جی ټیبو او سټیګما دا چې زمونږه زنانا نغواړي چې بي مطلب چې پردی وجہ دا شرم محسوسوي اغه ته داسې کمفورټیبل نه فیل کوي چې جی دی بناو کې جی زما دی جسم په دې حصے باندې سما ته ډیسکمفورت دی یا تکلیف دی یا دانا شوي دا ځکه چې اغه اکدم دا سوچ کوي چې خا دا خو داسې نه چې مطلب خدای مکه یا سرجری وشي یا رانه لري شي یا سرجری خو لړ لوی خبره ده ته خو پینې شل کې پخپل من په کور کې سره ته تاسو ډاکټرانه دا پینډول وغیرہ خو موږ سره داسې موجود دی لکه زمنګ کلیوال خو ته چونی ګولې وای بداسي خوري بالکل نو هغه چې کوم هغه د دې یو مطلب الیټ تاسو لید جهالت هم ویل شي لیک اف ایجوکیشن هم ویل شي چې دی په دې منلو د پاره تیار نوی چې به موږ ته داسې تکلیف شته دی او دا چې کوم ذاتی طور باندې چې کوم د ستاسو کپ ویب سایټ باندې زی په ټي وی پروګرام سمشته دی دا شوکت خانم تقریبا شاته سمره کلونو نه بریسټ کینسر باندې اویرنس اکټیویټیز کوي لګیا دا څنګه د دې پبلک هیلت اسوسییشن دی لګیا دی دا تاسو زمونږ یو میوچل کنټریبیوشن دی چې موږ کوشش کوو چې به موږ تر وای کنه چې نصاب یعنی کریکولم کې کدا خصوصا د فیمیل لپاره شامل یا د زنانو په سکولونو کې په دې حق له خصوصي تاسو چې اډوکیسیوس کمپین شروع دی دا کدي سکولونو کې وچول ولې شي دا ډېر خنه دي ممکن چیرې نه دا کدا وي پوره یو هغه سټیج کې چې کوم د دې معلومات کولای شي د های سکول په لیول باندې بالکل ګوري چې باس شزونه تاسو ته زوري نه ده چې تاسو د حساب حصہ جوړوي زوري نه وي چې تاسو به د هر یو شي سبب تاسو وایي جی کډنی پرابلم چې انفیکشن دی نو کډنی په کار تاسو مخ کې نه وینا او کې څوک به وایي جی هارت والا تاسو مخ کې نه وینا او کې څوک کولیسټرول نه خو هغه دا چې کم څه تاسو اویرنس ولا خبره کوم دا ډیر ټایملی او ډیر صحیح طریقې باندې کېدلی شي پرووایډډ سمره سټیک هولډرز دی ز سره ز سما څنګه زما مرګره ده سره تاسو د میډیا پرسنلز زمونږ میډیا دا ټول کزمونږ ټول سټیک هولډرز په یو ځای شو او مونږه تاسو څنګه خبرو کړو چې سکول کنه صاحب کې نم راضي خو چې سکول ډور ټو ډور کمیونټي لوکل ګورنمنت ریپرزینټټیوز تاسو والا دا هغه ټول سنسټایز کول ډېر څه کار کړی کی یو ډاکټر شته نو کار ډاکټر د سکول کې یو منتھلی یو لیکچر ورک نظام په خلاص دومره ګران خو بالکل بالکل ډیر آسان دي چې زمونږه دا جی لحاظ په دا کو زمونږه ډیوټي دا زکه زکه زه دا ویم لکه او پی ډی کې نه استه جی بالکل خیر د کې دا ویل کوم چې سرمن شانتوی هغه ټایپ دی وشي یو کلاس دی اره زه ویم چې بالکل ضروری ده خو ډاکټر صاحب وجه صدا لک خدا سو چونګې د طب خالص بدل را شو میډیکلی د دې ریزن سړي چې د زنانو د سینې کانسر چې کوم دی دا ډیر زیات پته دي د دې غټ غټ وجوهات سړي د دې جی غړ غړ وجوهات کې ټول نه مخ کې چې کم یو دی هغه جینیټک میوټیشن ورته وي لکه ایگزیکټ کاز خو پته نشته د پیشنټس خو چې کم یو ریسک فیکٹرز دي هغه پته شته او ریسک فیکٹر چې کم یو دی هغه دا دي چې جینیټک میوټیشن وشي لکه جینز سیلز زمونږه د باډي چې کم یو دی سیلز نه جوړ دي هغه کې جینز دي جینز کې چینجز راشي هغه د لاسه بریسټ کانسر وشي یو دا وجه شو بل دا ده چې فیملیز کې رن کوي کا مدر کے کا خالہ کے کا ترور کے دا کہ اینو بیا معشومانو کے چانسز زیادتی زیادتی ٹھیک شو بل خبر آئے چھ فیمیل جنڈر تولنا زیاد فیمیل کے 99% فیمیل کے 1% چرتا میل کی ہو مطلب میل کے ہی مشتے ٹھیک شو بل خبر دادا چھ یو کس سے اگی تا مخ کے کینسر شوی اگی تا چانسز شتے چھ دوبارہ ٹھیک شو جی بل دین علاوہ چھ کم یو خزے 14 نہ زیاد ایج ٹھیک شو کنا چې سلویخ تو کالو نه د چومر سیوا شي د کوم زنانا نه د هغه ته خطرات نور هم سیوا شو ټیک ده ځکه خو ورته وایي چې میموګرافي هم بچی کې دلی شي لیټ عمر کې چې زنانا پرېګننسي تاسو درمو کې کوم دی یو غټه وجه ده هغه اوبېسټي ده بالکل اوبېسټي من غټواله ډېر په معذرت سره وایم دا ډېر په تیزی سره روان دي نو د دې په حق له تاسو وایي زه خوایم چې ډیلی ایکسرسایز کول پکار دی ډبلیو ایچ او ریکمنډیشن دی چې ات لیست 30 منټ واک از ریکمنډډ فار 5 ډیز ا ویک پینزو مرلو کور کې سرنګ ممکن دی جی دا خو ځای په ځای پارکونه جوړ دی نه دا زه یی سولوشن راته وای لکه په خار کې پینزو مرلې کور دی په کلی کې وته لې ځکه نشي چې کواک له وزینو بد ګڼل کی لحاظ بای زه ویم چې ویر دیر از ا ویل دیر از ا وی یو خبره بل خبره دا چې اوس مونږه دی ایرا کې روانو چې مونږه ته پکار دی چې
مونږه په خپل م ویر شو دون ایجوکیشن راغلی دغه یې څه فائدہ چې مونږه دا بل خبره ده چې دا اوبیسټی تش دا لیک اف ایکسرسایز نه نه دی ٹھیک ده نه چې کم یو مونږه خوراک کو چاول خورو روجه او مطلب ورته وای آلو او دا سه شیز کنه خوګ ډیر زیات خورو دا چې تاسو بیلنس ڈائټ نه کړئ کنه اې د لاسم دا دا شي عائشہ بیبی تاسو لپاره بیا راغوکو دی وخت کې علاج د کانسر متعلق دا راغلی چې دا ډیر زیات ګرځي او غزم وزیر اعظم صاحب هم په خپل تقریرونو کې بار بار ذکر کوي چې ما شوکت خانم د جوړولو یو غټه وجه هم دا و چې د دې علاج د عامو مرزونو په نسبت باندې یعنی کده زړه لیول ته نه دی خو تقریبا د هغه نه هم ګران بازین کیږي آیا عام خلک تاسو څنګه چې وختي ویل چې اویرنس اویرنس یو کس خبرم شو خو د هغه په برداشت کول نه شي د علاج ځکه چې په دې ډیره زیاته خرچه راځي نو آیا تاسو د کم سټیرینګ کمیټې چې جوړ شو د دین آیا دا سشته چې د علاج د مفت شي یا د دې په خاطر څنګه دا ډیر ښه تاسو کوېشن وکړل ام ګلډ چې تاسو دا سوال ته پوسو کړلو الریډي چې کم دې زمونږه ارنم کې چې کم دې رات 3 کیټګریز 3 کیټګریز دي یو دې انټایټلډ بل سیمی انټایټلډ او بل نان انټایټلډ دا 3 کیټګریز دي چې کم انټایټلډ دي اغه ته خودي بالکل 100% دوی نه والا ټریټمنټ کیمو ریډییشن هر څه دي تفریقيږي سیمی انټایټلډ کې دادي چې سمره وس رسیږي اغه کلک ډیر کولی شي سه سبسیډایزډ اغم چې خو اغم چې کم چارجز وی اغه ډیر کم دي نه چارجز اغستل کیږي بس تاسو د سویل شي چې کا مطلب پرایویټ سېکټر کې چې سونه اخلي داغه لسمه برخم نه دي او چې کم بالکل مطلب نان انټایټل دي اغه هم چې کم ټریټمنټ پیسې ورکوي اغه هم لایک آی سېډ بالکل سبسیډایزډ او بالکل د دې کم خرچا کم نه کم لکه چې بهر چې سه په لکھاو روپے حساب باندې کم خرچه کیږي دلته په ډیر کم په زراو باندې او ډیر عام عام خلکو لپاره افورډیبل دي خدا دے بل ایچ ایم سی کے کمپلیٹلی فری دے التا کمپلیٹلی دی تو فری اگ کی پورا یو سیپریٹ سیٹ اپ دے اگے خپل آن کال جی 2014 نا کھتے تا ارنم وغیرہ او 10 چکم دا نورا سیٹ اپس دی پدی بنیر کے بنو کے سوری جوڑ کڑے دی نورا دی مخ کے بالکل گوری جی اس صحت انصاف کارڈ یو ٹی رہٹ ڈیولپمنٹ دے اگے کی یو پروپوزل دا ریکمنڈیشنز بر کڑی شی دی چے تا سو پدی کے خاص طور بندے چکم دسے کینسر والا غدی لک بریسٹ کینسر شو دس از ون اف دا کیٹیگری نو دې د پارا سیت انصاف کارت کې غریب ډیزرونګ خلکو د پارا پکاده ټریټمنټ فری دی دس از ا ویری دا تاسو دا تجویز تر تاسو دراړه بالکل شته دی جی نو سب پوزیشن نو ان شاء الله زمونږ منسٹر کې زما په خیال تاسو پرسو کدا به و منی دا خبر ان شاء الله زما خو خپل زما دا وای او زما ته 100% ان شاء الله امید دی چې د دې کیټګری زکه چې ګوري چې د دې کې باز داسې ټریټمنټس دي لکه فار ایگزامپل بلډ کینسر ټریټمنټ دې کې بازو کت کلونو ولګي نو هغه هم یو لیمیټیشنز دې کې زموږ گورنمنت کیپاسټی تاسو ته پد د زموږ دومره گورنمنټ خپل حیثیت په مطابق به فیصله او خپل وسایل په مطابق به موږ کمیټمنټ اپ کوو نو دا دې چې بریسټ کینسر داسې یو ټریټمنټ دې چې کم ما په خیال کې دا بالکل هم دې کې څه هیزیټیشن ګورنمنټ ته مونږ ته نه دی پکار چې مونږ پدې کې کوو او پکار دې چې دا پدې کې حساب وي او ان شاء الله امید دي چې وي بخا مخا تاسو خبره سوري کټ کوم دې کې یو پوینټ تش اډ کوم چې اوس صحت انصاف کارت کې ډایګنوزس لپاره چې کوم یو دې فیسیلیټی شته او جی او میموګرافي کا کول غواړي کټو کټ کول غواړي دې کې لک سرجری کیږي ډایګنوزس کې کنه او پکشته یو ډاکټر ته پکار دې چې مریض ته وای چې را تلاړ شو داسې زکه مونږ خو بالکل پکار خو لکه ز ټیک دا ډاکټر سیما عبید به خو زما په کلی کې خو غزم چې هغه ته هم تاسو دا میسج یو سرکولری چیر دا ټیسټونه لازمی کی بالکل تاسو ته دا پته د جی صحت انصاف کارت بیا زمونږ زکات چې کم دی بیا زمونږ پروینشل چې کم هغه دی سوري بیت المال دی دین ادي ته کی او دی هسپتال والا عمله چې کم دی ته ریګولر بیسس باندې دی ته وایدا او دا دینا مطلب دا دی ته بنا کی غورې چې اوس یو کس پخپل لاړ شي پرایویټ هسپتال ته لاړ شي وای جی مال فری علاج نو هغه کې خو بیا دا غي غلطی نه وي خو دا دی چې گورنمنت خپل لیول باندې دی ته بنا ضرور د دې یو پوینټ اډ کول غواړم د پبلک هیلث اسوسییشن چې کوم یو دی اوس زمونږ 5 ټو 6 داسې پروګرام دي چې مونږ ډی ایچ کیو کې بکاو ٹھیک ده خاص طور باندې ټارګټ کوو ډاکټران چې هغه ته کم از کم دوه نه پته چې بریس کینسر لپاره چې څوک راځي هغه کم از کم میموګرافي لپاره خو اولی ګټه ته بځي دا خبره میموګرافي او میډم دا سه دا خبره عام سټډي ته څه پته لګي چې میموګرافي څه شي دي مونږ ماکسیمم چې لیدل دي په یو هسپتال کې نو مونږ ته د شوګر ټیسټ را لوکا او بلډ پريشر باندې وي بلډ پريشر والا شي راته پټي راته واچو زمونږ د دوه قسمه ماکسیمم د ډاکټر نه دا ویو د دوه ټیسټونه مونږ کو او دا راته وایي چې تاسو خو چې په ډی ایچ کیو لیول پدی باندې مونږ
دې مخنیوي څنګه کېدای شي، تدارک څنګه کېدای شي د دې مرزونو د بریسټ کینسر په حواله سره چې په ارلی سټیجز کې دې کنټرول شي؟ جی بالکل، دیکھیے خو عمدہ خبر ہے چھ ارلی سٹیج کے چھ دا زموں گا دا ٹول ایڈوکسی دا ٹول پروگرام دا ٹول اویئرنیس عمدہ مقصد دے چھ خلقو کے دونوں کم از کم سوچ راشی چھ اوکے دا یو مرض شتے اور دا دے سٹارٹ با الہ کی گی چھ مونگا خپل اخیرے بلکہ تا اس نے مدد پوس کو ورسرا وہی لے کی گی دا چھ دا زیتر چھ کم دا مشر یعنی دا عمر دا چا دا پانزو سو نا سیوائی دا 50 to 64 دا یو غٹ پیریڈ یا دا ولے کی لگ رہا تھا دی وجہ سر دا دے د دې جی هارمونل امبالانس چې کم یوې کنه دا غي دا ریزن سی پکې ٹھیک ده او جی چینجز پکې راځي ما جنکی عام جنکی یعنی 12 13 سال دند دي چې ایکچوال هارمونل ریزن ای هغه خزه چې کم یو لانګ ټرم ایسټروجن علی آی کیم دا او هغه چې کم یو ماشوم 30 کالو نه پس پیدا کیږي یا مینسس چې کم یو د ارلی کیږي یا لیٹ مینوپاز کیږي دا ټول هارمونل ریزن زم پکې دي ٹھیک زما په خیال جی وای بالکل دیکھے جنرل پبلک تا دا پویدل ضرور پکار دی چھے کہ سمرا ارلی سٹیج کے دے ڈیٹیکشن اوشی سمرا ارلی سٹیج کے تاس تا ڈیٹیکشن اوشی لائف ایکسپیکٹنسی دمرا زیادہ خدا اگے چانسز دا مرگ ڈیر کم بھی بیا اگر 100% ریکوری بھی چھے سمرا ارلی سٹیج کے بھی اور پیسہ با ہم کم لگی با چھے سمرا لیٹر سٹیج کے بلگی زندگی ایکسپیکٹنسی لائف ایکسپیکٹنسی ہم دمرا کمی گی اور خرچہ با ہم اگے سیوا کی سلگنا زیادہ بکی زما بخیل ٹول نہ غٹ دی وقت کی چمنگ تا کم خند دے ہا دے شرم چیرا مونگ شرم محسوس ہو پدے حق لگانے عائشہ بانی بی بی ڈیر زیادہ مہربانی استاسو سائمہ عابد بی بی استاسو ڈیر مہربانی دای خبر ہوئے لشور چکم طبی ماہرین و دا حکومت لڑکا چکم واگدارا ہونو ہوئی دا خبر واضح اکڑا چیرا سوشل ٹیبو یعنی پا عوامی تو گدا شرم لرکول پکار دی او دا علاج پا حق لا چکم ڈاکٹر ٹیسٹو نو گوائی پا حقی کے لم لیٹ یا تاخیر نہ دے کول پکار پا ابتدائی سٹیج کے دا کوشی نو دا قابل علاج مرض دے ہم دا دی سرا خپل قربل حضری تجازت ورکی دا اللہ پامان